پنځه کسانه یو راغلي. بسم الله الرحمن الرحیم. ملټي آن کا مونږه یوزر ډیفاین فنکشن جنرالایزیشن وکتلو. په دغه کلاس په دغه لیکچر کې مونږ کوشش کوو مونږ سره نارملی جنرالایزیشن د فنکشن او د ډیټا د یوزر ډیفاین ډیټا د دغه جنرالایزیشن مونږ سره په څه شي باندې کېږي؟ په ټمپلیټ باندې. دغه جنرالایزیشن مونږ سره په څه شي باندې کېږي؟ په ټمپلیټ باندې. دوه قسمه مونږ سره د ټمپلیټ ټایپ دي چې مونږ په جنرالایزیشن کړای شو. ټمپلیټ مونږ سره دوه قسمه دي. یو یې مونږ سره د فنکشن ټمپلیټ دی، دا مونږ په تیر کلاس کې کتلی و. دویم یې مونږ سره دی کلاس ټمپلیټ. په فنکشن ټمپلیټ کې نارملی مونږ سره څه کېږي؟ مونږ د یو سپیسیفیک ډیټا لپاره نه بلکې د جنرالایز ډیټا لپاره یو یوزر ډیفاین فنکشن ډیفاین کو. په څه شي سره؟ په د ټمپلیټ سره. اوس په دغه باندې څه کېږي چې مونږ په یو یوزر ډیفاین فنکشن ډیفاین کو. مونږ په تیر کلاس کې کتلی دی خو زه به یو فاسټ اوورویو ورکړم. فار ایگزامپل ما سره یو ګوره نارملی فنکشن د څه وي چې څومره هم یوزر ډیفاین فنکشن دی دا د یو سپیسیفیک ټاسک د پرفارم کېدو لپاره څه وي؟ پیس آف کوډ وي چې هغه سالو کېږي پې. مونږ سره په دغه کې څه وي چې پیس آف کوډ وي. هغه پیس آف کوډ څه وي؟ لیکل شوی وي په یو سپیسیفیک لینګویج کې. مونږ لینګویج څه شی؟ سی پلس پلس دی. څه شي دپاره چې هغه کومه پرابلم دی ټو سالو هغه پرابلم دپاره مونږ سره څه کوډ لیکل شوی وي. اوس دا کوډ چې وي لیټس چې مونږ سره چې کوم پرابلم دی دا پرابلم څه دی؟ دا کلکولیټ کېدل میکزیمم ویلیو دا کلکولیټ کېدل دی په څه شي کې؟ په یو لیست کې یا په یو دوه ویلیو کې. اوس د دغه میکزیمم ویلیو لپاره مونږ سره نارملی دا څه شولو مطلب هایست ویلیو یا میکزیمم ویلیو کلکولیټ کال په څه شي کې؟ په یو لیست کې دا ما سره داسې دوی ویلیو هم کېدی شي او دا ما سره داسې یو کمپلیټ لیست هم کېدی شي د ان نمبر پورې. اوس دلته دا میکزیمم ویلیو چې کوم فنکشن مونږ ډیفاین کوو اول خو به دغه له نامه داسې نامه ورکوو چې به مینینګفول نامه وي. یوزر ډیفاین فنکشن یې مونږ سره خپل سیګنیچر لري. څه سیګنیچر لري؟ یې مونږ سره دا فنکشن ریټرن ټایپ لري. ریټرن ټایپ نه بعد څه وي؟ دا فنکشن یو مینینګفول نامه وي. د مینینګفول نامې نه علاوه دا مونږ سره په څو ویلیو باندې به کار کوي. دا اوس څو ویلیو دي؟ دا لیست دی. لیست کې یو هم کېدی شي او شل هم کېدی شي مینینګ کېدی شي او داسې هم کېدی شي چې بلینک کېدی شي. اوس دلته که مونږ وکړو دی مونږ سره جنرالایز سینټیکس دی او دغه نه بعد بیا د فنکشن څه وي؟ د نمبر آف لاین دا کوډ چې د فنکشنلیټي وي دا ډیفاین وي. که دلته مونږ وکړو دا مونږ جنرالایز سینټیکس ولیکلو د یو فنکشن د یوزر ډیفاین فنکشن. خو دلته څه لیمیټیشن دي؟ هغه لیمیټیشن څه دي چې دغه چې کوم د ریټرن ټایپ دی د ریټرن ټایپ دا به مونږ سره په یو ټیم کې یا به انټیجر وي یا به فلوټ وي یا به کریکټر وي. داسې فنکشن دغه نه مخکې چې مونږ ټمپلیټ نو ویلی تاسو کتلی و چې یو فنکشن به وای او هغه یو فنکشن نه مونږ سره د انټیجر ټایپ ډیټا کې هم ریټرن کېده، د فلوټ ټایپ ډیټا هم ریټرن کېده، د کریکټر ټایپ ډیټا، حتی د سټرینګ ټایپ ډیټا. د سټرینګ نه علاوه فار ایگزامپل د لانګ ټایپ ډیټا، دغه نه علاوه د ډبل ټایپ ډیټا. نو مونږ سره نارملی داسې فنکشن نه و. لیمیټیشن پکې څه شی و چې ریټرن ویلیو که ویلیو ریټرن کېږي په دغه څومره ټایپ چې مونږ ولیکل په دغو کې به یو سپیسیفیک ټایپ باونډ وي، یا به انټیجر وي یا به فلوټ وي یا به ډبل وي. دویم کې مونږ سره سب ایشو دا سټیل شته دی چې دا په یو ټیم کې مونږ سره څه شی سنګل ویلیو ریټرن کوي. داسې نه شي کېدی چې زه مثال په طور دوی ویلیو دي یوه لانګ ریټرن کړم بله ډبل ریټرن کړم. په دغه ریټرن سټیټمنټ کې به ایٹ د سیم ټایم مونږ سره څه یوه ویلیو ریټرن کېږي. یوه ویلیو د یو سپیسیفیک چې مونږ کوم دغه نه مخکې ویلی و. اوس مونږ غواړو چې دلته د ریټرن ټایپ کې زه یو جنرالایز فار ایگزامپل مو دلته جي ولیکلو یا مونږ ټمپلیټ اولنی ټکی ټي دی مو ټي ولیکلو. کله چې ما سره دا ټي ما ولیکلو یا مو جي ولیکلو یا اني مطلب تاسو یو نامه ولا ورکالی شو ما یو نامه ولا ورکړله د ریټرن ټایپ له په دغه کې به دا کیپیبلیټي وي چې دا به د سټرینګ ټایپ ډیټا هم ریټرن کوي، دا به د انټیجر ټایپ ډیټا هم ریټرن کوي، دا به د فلوټ هم، دا به د کریکټر هم، دا به د ډبل هم، دا به د لانګ هم، حتی د به نور هم سمپلیفای کم دوه ورډز له به راولم. دا یوزر ډیفاین ډیټا هم ریټرن کولی شي او سره چې کوم بلټین وي. اوس بلټین کې خو موږ سره د ټایپس ډیفاین دي چې مختلف قسم ټایپس دي. په یوزر کې نارمل یوزر ډیفاین چې موږ سره په کوم په کلاس باندې کېږي هغه ډیټا هم ریټرن کولی شي. او که زه یو کلاس جنرالایز کړم جنرالایز کېږي په څه شي باندې؟ په کلاس ټمپلیټ باندې د هغه ډیټا به هم ریټرن کېږي. نو دا خو موږ سره
د فنکشن اولنای پیرامیټر شولو چې کوم موږ سره اولنای پارت شولو د فنکشن د هیډر چې دا موږ ایکسپلین کړلو چې په ټمپلیټ د فنکشن کې او په نارمل یوزر ډیفاین فنکشن کې څه فرق دی دا کلیر شولو چې دواړو کې څه فرق دی ته په پوه شوې کنه د مو دا سخت خبره پکې مو نه کړې فنکشن خو موږ الریډي ویلې وو ما ورته وی چې فنکشن چې موږ کلم جوړ کو نو چې ریټرن سټیټمنټ وي یا په یو ټیم کې د یو سپیسیفیک ټایپ ډیټا ریټرن کوي یا به انټیجر یا به فلوټ یا به ډبل یا به لونګ دا په نارمل یوزر ډیفاین فنکشن کې موږ وړو چې یو فنکشن ډیفاین کو د اپریشن نه بعد څه اپریشن په وکړو موږ سره دا باوند نه وي چې دا به صرف انټیجر ریټرن کوي چې فلوټ ډیټا وي فلوټ پر ریټرن کوي چې کریکټر وي کریکټر چې لونګ وي لونګ چې سټرینګ وي سټرینګ دا به ټوله په دغه نه ایرر کوي نه به سره ډیټا لوست کیږي دا جنرالایزیشن موږ سره په څه کېږي په فنکشن ټمپلیټ باندې فنکشن خو موږ څه وی چې یو مینینګفل نامه بلري فور ایگزامپل دا مینینګفل نامه موږ سره د فنکشن څه شي میکس ویلیو لیټ چې دا ویلیو دا نامه دا خو موږ سره ما زړه خبره چې موږ ویلیو په ویریبل په ډیکلریشن کې ویریبل نیمینګ سکیم کې یا نومنکلیچر اف ویریبل کې چې ویریبل به موږ سره یو مینینګفل نامه ریکمندډ دا اوس کته ایکس واي زد ورکیم ټیک تا او کمیسول رول نمبر ته لیکي او تو ویل کلو چې رول نمبر 1 2 3 دا څه نو دا ایکس واي زد نه رول نمبر 1 2 3 دا ډیر مینینګفل دی پته لګي نو ریکمندډ دا نور بل ایر توله په ایکس واي زد هم نه کوي نو دا سي موږ سره دا میکس ویلیو دا یو مینینګفل نامه کزه دلته ولا ایکس واي زد ورکم او بلاک کې ډیفاین کوم دا کمپیریزن او هایست ویلیو آیډنټیفای کال او ریټرن کال دا به هم ریټرن کوي خو بل پتا ته پته نه لګي مونږ کوډ ریوزیبিলিټي د پر د مینینګفل نامه ورکو کله مو کوډ بل څو ګوري چې ته پته لګي خو بیا دغه بعد د پیرامیټر لیست د پیرامیټر لیست کې نورمالي مونږ سره څه دی دلته میکسیمم ویلیو کې ګوره دلته دوا اولنې پوسیبিলিټي دا چې دا بلینک وي ممکن دی چې بلینک وي دویم دلته څه دویمه پوسیبিলিټي دا چې دلته ویلیو وي په ویلیو کې مونږ سره بیا دوا پوسیبিলিټي سنگل ویلیو یا ملټیپل ویلیو اوس په سنگل کې خو نورمالي مونږ سره بس مونږ چې وکړو مونږ دا یو جنرالایزیشن کې فور ایگزامپل دوزه کې تاسو وکړو دا مونږ د فنکشن د پورم دا لاین لیکو او د کلاس ته پورم لیکو دا لاین به ولي کې کته سنگل ویلیو په پیرامیټر کې پاس کې وات شي وي د سنگل ټایپ وي سنگل ویلیو د سنگل مطلب جنرالایز ټایپ ته فور ایگزامپل انټیجر خو نورمالي مکس کې خو مونږ سره سنگل ویلیو بنئ ملټیپل به البته د ملټیپل ویلیو کې به موږ سره دوا قسمه غوي مطلب کوم قسم دا ډیټا چې کومه ز پاس کوم ملټیپل ویلیو دا به د سیم نیچر وی که د ډیفرنٹ نیچر وي دوی ویلیو ما ورکړي یو انټیجر یو فلوټ ورکړه دا پوسیبل ده نو نورمالي کته ډیټا سیم ساتي نو ته به څه وکي ته به د جنرالایزیشن کې په کلاس ټمپلیټ کې یو جنرالایز ویریبل به جوړ کی ټي یا جی یا ام یا چې څه نامه ولا ورکې اب څه وکي اب ملټیپل ټایم ویلی کې صرف دوا پیری ویلی کې درې پیری ویلی کې به څلور پیری چې څومره ویلیو وي کدا ویلیو تو سره د دوام وی دونه زیاتی وی ویغه نه بعدم دا ډیفرنٹ هم وی نو بیا څه وکړه دلته د کلاس ټي 1 کلاس ټي 2 کلاس داسې په څه تر اینا پوري دا دوزه پیری تکلیر شولو اوس دلته موږ سره بیا لاندې چې کوم فنکشن باډي دا فنکشن باډي خو بس نورمالي څنګه موږ دلته ډیفاین کاله او ما باندې دلته ډیفاین کوو نو د موږ سره د فنکشن چې پرون کوم موږ کار کړو نن په دوزه کې کوکسو موږ چې کو د کلاس جنرالایزیشن کو د کلاس جنرالایزیشن کې موږ سره دا چې کی دا نورمالي موږ سره چې کوم کلاس ته دا کلاس یو سپیسیفیک ټایم کې به د یو سپیسیفیک ټایپ ته پر ګوره نورمالي کلاس که تاسو خیال وکړو کلاس موږ سره څه وي دا به زه یو ایکسترا سلاید واخلم چې دلته ته کلیر کم کلاس موږ سره کمبینیشن موږ ډیر په ډیټیل سره کلاسز دا ویلي دي کلاس کمبینیشن د دوه شیونو نه یو موږ سره ډیټا دویم موږ سره څه فنکشن دی اوس کوم وکړو دا ډیټا او فنکشن فور ایگزامپل دا ډیټا مو سره درې قسمه ډیټا په دغه کې وا په دغه کلاس کې انټیجر نه علاوه فلوټ او دلته سټرینګ نو دا نورمالي موږ سره څه شو دا فکس شو دا ډیټا که زه وغواړم چې دا دلته د انټیجر په ځای باندې زه یو جنرالایز څه ولیکم ټي ولیکم یا ټي 1 ولیکم فور ایگزامپل درې دي او ډیفرنٹ ټایپ نو زه به ولا ډیفرنٹ په دوزه کې زه څه ولیکم زه دوزه کې ولیکم چې ټي 2 په دوزه کې زه څه ولیکم ټي 3 اوس دا درې ډیفرنٹ ټایپ دي نو چې زه د کلاس د نورمال کلاس نه جنرالایز کوم چې جنرالایز کوم نو زه به څه لیکم زه به لیکم د کلاس نه بره نورمالي کلاس ته مونږ په پیګو چې څنګه لیکو کلاس زه به ولیکم چې ټمپلیټ نه بعد بدلته ولیکم چې کلاس دلته به ولیکم چې ټي 1 بیا به ولیکم چې کلاس بیا به ولیکم چې ټي 2 بیا به ولیکم چې کلاس بیا به ولیکم چې ټي 3 دا به زبان کم ځکه چې ما ولا کې درې شی
ویریبل دي دو درې وړو ټایپ ډیفرنٹ دی که سیم ویریبل وای نو ما به صرف ټي1 اخستی وای دغه ځای پرې پوه شولو اوس موږ سره نورمالي په دغه کې څه شی وشولو چې دا شی ما بره ته ولیکلو دغه نه بعد دا خو موږ سره هغه جنرالایز لاین شولو چې دا جنرالایزیشن کې د کلاس والا دغه نه بعد لاین تو سره دا ډیفاین کوي چې ته کلاس جنرالایزیشن کې که د فنکشن جنرالایزیشن کې که موږ دلته دغه نه مخکې چې موږ کوم لیکلی هغه فنکشن سیګنیچر ولیکلو نو به څه شی وي اب جنرالایزیشن وی د فنکشن والا او که دغه نه بعد ته څه شی ولیکې ته دغه ځای کې ولیکې چې کلاس فور ایگزامپل د کلاس نمونه ما ورکړله ایکس واي زیډ چې هر څه نامه یې ده دغه زه راغلم اوس د ایکس واي زیډ کلاس لیټ چې دلته به زه ایکس واي زیډ لږ سپیسیفیک کم څرنګه به سپیسیفیک کم دا به زه نامه ولا ورکم چې سټوډنټ زه به د کلاس نه نامه ورکم سټوډنټ دلته راغلم اوس دغه کې ما سره که زه پرایویټ ولیکم او که ونه لیکم او رولز هماغه دی څه شی به وي چې زه څه شی ونه لیکم پرایویټ پې که نه بای ډیفالټ دغه کې اوس ما سره پیله شی ټي1 دی دا ټي1 ما سره یو شی دی یو ټایپ دی که نه او د دغه ټي1 والا ما دلته څه شی وکړلو فور ایگزامپل د دغه ټي1 والا ما دلته آبجیکټ په وړوکي کې ټي1 جوړ کړلو دلته به زه دا غټ کم دا چې کوم بره په هیډر کې دی دا به زه کیپیټل کم دا به ټول کیپیټل واخلم دا ټي1 شی دا یو ټایپ دی کوم ټایپ دی دا فکس نه دی دا جنرالایز ټایپ دی دا به زه دلته بند کم دغه نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې ټي2 دلته به دغه سمال کې ټي جوړ کم بیا به ولیکم چې ټي3 او دغه به سمال کې څه جوړ کم دا اوس ما سره څه شول ډیټا ممبر دی کنه ډیټا ممبر دی خو په نورمال ډیټا ممبر او په دغه کې فرق دی څه فرق دی پکې چې انټیجر په وخت کې به صرف انټیجر ډیټا راتله چې فلوټ په وخت کې به صرف فلوټ راتله کریکټر په وخت کې به صرف کریکټر راتله اوس په دغه کې څه وشولو دا کوم چې پیله دی په دغه کې چې څومره ټایپس دي په دغه کې کیپیبلیټی شته چې د انټیجر ډیټا سٹور کی د فلوټ ډیټا سٹور کی د کریکټر ډیټا د سټرینګ دغه نه علاوه موږ سره د ډبل او دغه نه علاوه د لانګ او دغه نه علاوه چې څومره نور یوزر ډیفاین موږ یوزر ډیفاین ته څه ویل کنټینر شیپ هم ویل کا کلاس ود ان ا کلاس از کال کنټینر شیپ موږ یو سب کلاس په واغستو په بل کلاس کې مخستای شو هغه موږ لګ ډیټا اف برث کې مثال ته په یو ډیټ کلاس کې سټوډنټ کا کې اډ کوي نو ډیټا اف برث خو موږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ نه دی ځکه چې په ډیټا اف برث کې خو درې شی نه منتي پکې ایر پکې ډی پکې نو دغه لپاره موږ شو یو سمال کلاس جوړ کو د ډیټا اف برث په نامه باندې هغه کې درې ډیټا ممبر واخلو منت ایر او ډی موږ انیشلایز کو ما بیا دلته یو آبجیکټ واخلو نو په ډیټا اف برث په آبجیکټ کې موږ سره درې وړه ویریبل هم وي نو اټ مین چې دلته د بلټین سره سره شي کېدای شي یوزر ډیفاین ډیټا هم کېدای شي اوس څومره فلیکسیبিলিټي راغله مخکې یو قسم ویلیو په دلته رسېو کېده اوس دا ډیفرنٹ ویلیو سیو کوي وندا بای د سیم وی چې موږ سره کوم دا ویری ټایپ دی په دغه کې دا ټول راتلای شي په دغه کې ټول راتلای شي نو نورمالي مخکې اتو سره درې ټایپ ډیټا سیو کېده اوس اتو سره مختلف ټایپ ډیټا په دغه ویریبل کې دا کیپیبلیټی شته چې دا سیو کی دغه نه بعد به زه دلته څه وکم زه به ولیکم چې پبلک د پبلک نه بعد به څه وکم زه به یو فنکشن لیکم فور ایگزامپل زه دا انیشلایز کم دلته به زه ولیکم چې وایډ بعد دغه نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې سیټ ډیټا په سیټ ډیټا کې اوس کزي ډایرکټ مطلب د ډیټا را لګم په مختلف فارمیټ کې کله انټیجر کله فلوټ کله سټرینګ نو دلته به زه څه وکم دا جنرالایز چې کوم موږ سره ټایپ دي د ټي1 دلته به زه څه ولیکم ټي1 به ولیکم بیا به زه ولیکم چې ټي2 دغه به څه ټي2 دلته به بیا څه وکم ټي3 نو دغه به څه وکم ټي3 او کنه ما تاسو سره سیم نه سوتو نو دلته څه وکړو ډبل ټي 1 ډبل ټي چې سره کنفلیکټ تاسو ته پته لاګي بیا به موږ انټرنلی څه وکړو انټرنلی د دغه په بلاک کې فور ایگزامپل دا سره به زه یو ټي بلم وکم تاسو ته د کنفیوژن ختم شي او کنه کم نو بیا به څه کم بیا به دیس اپریټر سره هغه کوم ایرو هغه شی به کم سمپلیفای به کم دلته ما وکړلو زه به ټي1 دا انیشلایز کم د چینا د ډبل ټي1 نه ځکه دا ډبل ټي1 دلته لوکل دی ټي2 به زه انیشلایز کم د چینا د ډبل ټي2 نه دا ټي3 چې کوم دی دا به زه انیشلایز کم د چینا د ډبل ټي3 نه دا ما سره انیشلایزیشن بلاک شو اوس نورمالي دا ډبل ټي1 او ټي2 دا چې کوم دی په دغه کې چې زه کله دا فنکشن کال کوم ګوره کله چې زه د کلاس د سټوډنټ کلاس فور ایگزامپل یو آبجیکټ جوړ کم دا ما سره یو کلاس دی د دغه ما چې جوړ کړم آبجیکټ جوړ کړلو اوس د غواړم په دغه آبجیکټ کې د جنرالایز درې وړه ډیټا ټایپ هم راغلي دي زه غواړم چې زه دا انیشلایز کم په څه شي سره په سیټ ډیټا سره نو دلته به زه ولیکم چې آبجیکټ ډاټ سیټ ډیټا او په سیټ ډیټا کې دننه صحیح ده په سیټ ډیټا کې دننه
فور ایگزامپل پیله چې کوم ټایپ دی دا خو فکس نه دی کنه جنرالایز دی ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو چې 101 دویم ما سره فکس نه ما پکې څه ولیکلو ما پکې ولیکلو چې احمد بیا دریم هم فکس نه په دغه کې ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې 3.3 اوس دا چې راشي نو دا به په 1 کې د object 1 د پاره څه وکي دا به سیټ کی دا ډیټا اوس فور ایگزامپل په دغه ځای کې ما سیمیکولن نکاما جوړ کړه او دلته مې object بر جوړ کړو دا لیټس 1 دی دا مې 2 کړلو دا مې باندې کړلو زه بیا لیکم چې object 2.setData اوس په set data کې ما سره دا ډیټا چې کوم پیرامیټر دی دا فکس نه دی پهله مو څه ولیکلو پهله مو په ډبل کوډ کې ولیکلو چې موسی دغه نه بعد مو څه ولیکلو دلته مو ولیکلو چې میل او میل نه بعد مو ولیکلو 3.3 اوس کا وکسي په ډیټا کې مکمل په دوړو object کې فرق دی دا به توله ایرر نه کی دا به تاسو سره خلی سلا ځکه چې موږ جنرالایزیشن کړی په پهله کې به یو ډیټا وی ډیټا شته په دویم کې به یو ډیټا وی کومه ډیټا چې کومه ته ولګي اتوماتیک کومه ټایپ شي په دریم کې به تاسو سره شي یو ډیټا وی د شي ته موږ یو دغه موږ یو د کلاس جنرالایزیشن نورمالي object چې کومه ډیټا به وابه شي وا ابا فیکس وکنه یو سپیسیفیک ټایپ ولا بوا اوس فیکس نه چې کوم ټایپ ته وغواړي ته پکې ورلګلې شي زبر راشم دلته د ایډیټر لا ګوره په ایډیټر کې مونږ څه وکړلو په سمپلیفای ډایرکټ په تسختوم نه ما ګوره دغه کې اولنۍ مچ څه وکړلو دا لاین خو مونږ لیکو چې کله جنرالایزیشن کو جنرالایزیشن دوه شیانو شي د فنکشن او د کلاس په دغه لاین نه بعد لاین باندې مونږ ته پته لګي چې مونږ جنرالایزیشن په څه شي باندې کوو نو دلته فنکشن نه مو څه لیکلې مو کلاس لیکلې او کلاس له منامات څه ورکړي ټیسټ دلته مو په دغه کې یو ډیټا ټایپ لیکلې او دا کوم یو ډیټا ټایپ دی دا جنرالایز ډیټا ټایپ دی ټي او دغه نه مو دا یو ویریبل جوړ کړی ټي اوس د دغه انیشلایزیشن د پاره مو څه کړی مو سیټ ډیټا اوس دا ټایپ چې کوم دا ویریبل دی په دغه کې انټیجر فلوټ دغه نه علاوه کریکټر نه علاوه سټرینګ د هر ټایپ ډیټا دا شي دا په ځون کې سٹور کالې شي او په د فنکشن کې دا کیپیبিলিټي راغله د فنکشن جنرالایزیشن هم وشولو په کلاس کې موږ نه صرف د ډیټا جنرالایزیشن کو سره د فنکشن جنرالایزیشن هم کو نورمالي کلم چې موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن ډیفاین کوو نو یو سپیسیفیک ټایپ ډیټا لپاره ډیفاین کوو دلته جنرالایز ډیټا لپاره دی مطلب په دغه کې کا سټرینګ ډیټا راځي سټرینګ به ایکسپټ کوي کا انټیجر راځي انټیجر کا فلوټ راځي فلوټ اینڈ سو اون بیا موږ سره چې شی دا ویریبل به دغه ټایپ نه موږ انیشلایز کو ډیسپلی فنکشن په ډیسپلی کې چې کومه ډیټا د کوم object لپاره تا چالي او ما به تاسو سره شي کی اوس دلته یو شی پکې ایکسترا شته دی چې شی پکې شته زه غواړم چې زه په د object کې څه واچم انټیجر ټایپ ډیټا واچوم نو دلته مې څه لیکلای انټیجر اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې زه ډیره ډیټا وغواړم نو ډیره خو به یو نیچر وی کنه یا به انټیجر یا به فلوټ په کامای سره سپیریټ کوا انټیجر په کوم مو تاسو ته لیکلو باندې وخلو هغه پهله انټیجر بیا سټرینګ بیا فلوټ دلته په دریو کومو کې ولیکنه ته نه په پوند فارمیټ کې ډیټا کلی بیا لاندې ځکه شي کوم بیا ما سټرینګ فلوټ کړلو سټرینګ فلوټ دلته په دغه کرلی بریکټ کې ولیکه ته ولا ورکا دا به تونه اخلي اوس ګوره دلته مو چې وکړو انټیجر مطلب دا چونکی ویریبل مونږ یو خسته جنرالایز چې دا ویریبل د object کې چې کوم ویریبل دی دا کې انټیجر ټایپ ډیټا واچوه نو مونږ په سیټ ډیټا باندې چې ډیټا واچل دا کې به څه واچل شي انټیجر ټایپ ډیسپلی کړه ډیسپلی به کی بیا مونږ سره مونږ چې وکړو یو نیکسټ object اخلو غل ټایپ چینج کوو فلوټ هم کړلو په فلوټ کې اوس دلته بیرته یو بل هم جوړ کم زبر چې وکم زبر یو object جوړ کم ټیسټ او ټیسټ نه بعد بدلته string او دلته مچ شکل object 3 مکړلو object 3 به څه وکم زه به ولیکم object 3 dot set data او په set data کې به څه وکم for example مو په کې string ولیکلو دا نه بعد به زراشم دار چون کې display کا ودلم غوړي زه به display function اوس په دا پروګرام کې څه changes ما وکړل دا به زری کمپایل کم ریکمپایل شو مالې په کې ایرر را نکړلو پهله انټیجر بیا فلوټ اوس پورا string دغه نه بعد به زه راشم دلته به څه وکړم پروګرام برن کړم آوټپوټ پې وکړم اولې ګوره موږ سره انټیجر ډیټا سیو کړه او ډسپلی کړه په سنگل ویریبل کې بیا یې څه وکړلو بیا موږ سره فلوټ ډیټا او بیا موږ سره څه وکړو د سټرینګ ډیټا نورمالي موږ سره نه صرف موږ د ډیټا جنرالایزیشن وکړو بلکې چې دا کوم فنکشن دی د فنکشن جنرالایزیشن هم موږ وکړلو نو دغه موږ سی نورمالي کمبینیشن اف ډیټا او فنکشن موږ سره څه جوړیږي کلاس جوړیږي کنه نو په دغه کې موږ اصل کې موږ جنرالایزیشن د شي وکړو د کلاس وکړلو دغه موږ یو کلاس ټمپلیټ په